الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. فدي آيات محكي سربت بالي في محكي أغبا قوالي فاتيني ذكرهم بخراكونا كده أوس أغبا قوالي ظاهري ذكر كي دوی برابا تیدالی جمخ کی یا ایوها الذین آمنوا اوفو بالعقود مومنانو دا اللہ تعالی موعدو باندی پروالی وکی او مقال تویلو جداوین مراد احکام دی یو حکم اغدا اولا سلی اغدا اولا سما سلوا با دی آیات کی بیانی د دې آیات اصل مقصد چې دی نو هغه د تیمم مسله ده، ځکه دا آیات ډېر وروسته نازل دی، د شپږم کال له هجرت نه هم وروسته. کله چې عائشه رضی الله عنها په یو سفر کې د هغې نه امیل ورک شوی و او صحابه په هغې پسې ګرځېده، اوبې بیا نه موندي، چې کله اوبه ونه موندلی شوي نو دا حکم نازل شو چې تیمم وهئ. نو په هغې کې دا اوداسه فرایض هم بیان شو په ذمن کې. اودس چې دی ډېر لوی عبادت دی. دا آیات په خمه تفصیل باندې وایي، دا سورة مائدہ ما تاسو ته ویله ګرانه. حدیث کې راځي فضیلت دا اوداسه دا دی، نبی علیہ السلام وی کہ ان امتی یأتون یوم القیامة غرا محجلین من اثر الوضوء. نبی علیہ السلام وی زما امت با آخرت کی راضی یعنی تندو نبی رنا خیلی او دارنگی اللہ سننا نمتو او دخبو نبی هم رنا خیلی زوجی دا اثر دا او دا سر فا او دا سکی جی سڑی کما انتامن انزل فا آخرت کی بلاغین رنا خیلی. فا حدیث دا شفاعت کی رازی جی جہنم تبا اللہ تعالی یو سڑے ورکیلی آغم آسوی سیزلی شوی بھائی، لیکن اب اندامن بے نس وزی بجہنم کی لباغی مانے دا اونا سو برن لیل سڑے جا او دس کے او کما اندامن این زی تو ورے جہنم او رکا انہی سے زی دا او دس دور بل برکن. حدیث کی رازی نبی علیہ السلام وی الا ادلکم علا ما یمح اللہ به الخطایا و یرفع به الدرجات. آیا زتا تو دا سی شے ہو نہ خیمہ جی گناہوں نبی اللہ تعالیٰ معاف کی
او الله تعالی به خلق درجی او چته صحابه ویل او خایا الله رسول نبی السلام ویل اسباغ النزول على المكاره قابل او دس کول سره د تکلیف نه یخنیدا او تکلیف او ته قابل او دس وکړه په هیڅ طریقه باندې اندامونه درې کرته وي او د مصروفیات نه ټیم وکاږي سختي نه ټیم وکاږي او دس وکړي په دې باندې الله تعالی د خلکو ګناهونه معاف کوي او درجی یې اوچتوي او دویم وانتظار الصلاة بعد الصلاة يوم سره وکیو د بل مانځه انتظار کوي په دې باندې الله تعالی درجی اوچتوي او د سړي ګناهونه معاف کوي په جمعات کې موږ لوګي او کور ته لاړ شي د دفتر ته لاړ شي سکول ته لاړ شي مدرسې ته لاړ شي او هلته د زدا سوچ در سره چې دا بل موږ به کله راځي چې زه ورشم په دې باندې الله تعالی د خلکو ګناهونه معاف کوي نو دا د اوداسه فضیلت ده اولنۍ مسله دلته دا ده چې دلته په دې حدیث کې د اوداسه څلور فرایض ذکر کی څلور چې مخې مینځلی او پټې د څنګلو سره یې مینځلی او مسح کول او څلورم نمبر خپې مینځلی دا د اوداسه هغه فرایض دي چې په دې باندې تمام امت متفق ده دا څلور فرایض د هر چا په نسبت کله چې په دې باندې دا فرایض زیات دي نو زیات دی هو دا څلور پکې خامخا دي په دې باندې امت متفق ده چې په اوداسه کې دا څلور فرایض دي په دې کې چې یو شی پرې خاډو نو او داسې و نه شو چې او داسې و نه شو نو باندې دا سلور پر هر چی نیت دی او دا سکی نیت دی نبی علیہ السلام خوئی چی دا هر عمل دار و مدار پر نیت مانگی دی آئی مسلا سا امام ابو امام مالک رحمہ اللہ امام شافعی رحمہ اللہ اور امام احمد رحمہ اللہ ویلی چی پا او دا سکی نیت شرط دی او پر نظر کبدی آیات کې رښتینه د نور ډیرو احادیثونو او ثابت دي چې نبی رسول الله وایي د اعمال او دار مدار په نیت باندې دي او اعمال چې د کیږي نو په نیت باندې دي کی نو نیت ضروری ده لیکن احناف علما ویلي چې په اوداسه او په غسل کې نیت فرض نه ده اگر چې مستحب دی هم فرض نه ده وې زګه کته نیت وکي او کوونه کې او په بزان باندې راواړې نو بس رې پاکي زړې بزان باندې وګور راواړ او دې ته کړې یو کنه یې کړې او به پاکي یو زړې سین ته ورودان کې او دې ته نه دې کړې زه اوس الکومه د جنابت نه یا د بل څه نه یا د مانځو لپاره او غسل او غسل او زکا چی دا او بچی دی نیت دا محتاج دی پا کور کی چی دا خز جامعی نیزی نو نیت بکی نکڑی دا نیت نا بغیر دا او باقی او مشین ای نیزی دا دیو چی نا احنا کو لما ہوئی چی پا او داسا او پا غسل کی نیت پرز نده مستحب دی او پرز نده کچا نیت نو کړه او د سو غسل او کو نو او د سو غسل ټیک دی مثال په تور باندې یو سړی په حالت د جنابت کې دی او ټوبره بارا په وښه بلا راځي چې دا وبې دی وښه دی نو غسل او شو کو نه شو او غسل او شو د امام سره په نس باندې غسل او شو دې د کور روانو چر روانو تیز باران دی وښه هر څه لا او خکته دی وبو او چوری دی وګوره غسل یې وشو ځکه که ته نیت کړی دی او که نه دی خو دی وبو دا پاک دی ها دا نقصان به کېږي چې ګوره ثواب به ورته نه میلاوېږي
ثواب به تعالی ملاویږي چې ته نیت وکړې. چې نیت دې نه وکړې نو ثواب ته نه ملاویږي، خو که کار دې ټیک دی وکړ. نو دا د احناف علماو په نس باندې نیت کول به اوداسه کې مستحب دي او فرض دی. دا خبره ټیک ده. دې نور لرانو یا ایها الذین آمنوا ای ایمان والو اذا قمتم الى الصلاه کله حساب پاسه نه مانځتا ورته گئی مانځتا اراده ورته دوک وې مانځتا نو فغسلوا وجوهكم بیا مخونه او لا سنه زیرا مړوندونو پوری ګور د دې نه هدي معلومیږي چې سړی مانځتا پاسي او اودس اشته نو هم با اودس کوي کا اودس اشته نو اودس مخامخا کوي خو د دې آیات د دې معلومیږي چې چا اودس اشته نو هم با اودس کوي ګور اذا قمتم کله جتا سو ور دی گئی بلا صلات مانځتا بغسلوا وجوهكم بیا مخونه انځي او چې دا یو څړی او د ستې د بیا هغه به منځي دې زه نه هوتې چې معلومیږي چې دا شاه او د ستې نو هغه به مو د ستې چې مانځه تا کوم سره ور دیږي نو خامخا به او د ستې امام قرطبی یو جواب دا کړی وای او کنه وای دې سزا ته کا او د ستې هم با او د ستې او علی رضی الله عنه دا مسلک وای چې او د ستې وو مانځه ته پاسه دوه به او د ستې لیکن دا خبره کمزوری ده بل د دې زوایا دا ولا ما وای چې دل ته یو لفظ چې دین او هغه پټ هغه دې سي اذا قمتم کل جتاس پاسه گئی الى صلات مانزت و انتم محدثون قداس حال کی جتاس بیا ودا سے بیا سکو په سلو جو هغه بیا ودا سکو یہ مانزت دې پاسه دو اراده ده او او دست نشته او دست کوي دا نه کوم ځای نه معلوم شو دا نه حدیثونه موږ معلوم مو چې نبی عليه الصلاه والسلام ترمذی کې حدیث نه مسند احمد کې پیله لا حد په مقامه نه سلور په ځنه وکړو او د سه هر یو د جدا جدا نه ته کړل بل یو او د سه یو په سلور په ځنه کې کړل یا هر مانځه ته او د ضروري وي بیا د دې سلام په کار نه سلور او د سونه کړو او دوی د پته مکی په موقع باندې د صحیح مسلم حدیث دی نبی له سلام په پنځه مرزونه وکړو په یو ځای باندې او یو د سې کړو د نبی له سلام د عمل نه دې معلومیږي چې کله دې او د سې نه یې الګا او د سې او چې او د سېونو بیا د مانځه د پاسه نو په وخت کې او د ضروري نه دی دا د نبی له سلام د عمل نه معلوم شو او ځینې خلک دا جواب کوي چې په مسلو امر دی دې باندې باندې طالبان کوي چې امر نه حقیقت نه صریح دی په حقیقت کې او د مجاز کې یو بل معنا ده چې امر کې اصل شی طلب الفعل او طلب الفعل کله په درجه د وجوب کې او کله په درجه د استحباب کې دا کوم سړی چې او داس نشته دا غوښته لپاره غوښته واجب دی او دا کوم سړی چې او داس نشته دا غوښته لپاره مستحب ضروري دی دا خبره فغسلون و انزی وجوهکم مخون اخفل دا اولنه فرض دی په معنا او داس دا مخ مقدار سره دا مخ مقدار چې دی نو هغه د دې پر چه کم زی که ده یخته را دوکی ده یخته ده را دوکی دو ده زی نواخلا او ده زی ده ده لان ده را دوکی چه کم ده لیده دی پوری ده زی نی ده را دوکی چه پلیده او ده دی ده لان ده زی چه لیده دی پوری تال ده زی نی ده لان ده لاز که ده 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 را دوکی ده ده لان ده حد ده پا او گدوالی من ده ده حد شو او په لنوالي باندې د یو وخت د دین نرمینه واخله دا هغه وخت او د دې بل وخت دا د مخ مقدار
બધા ઇન્ઝલ પરસ્તી ભાવના છે. હર ચીજ ચા ગીર ગીરી મસાલા દાદા એના ગીર તો કિસ્મ યો આવા ગીર જે રંગઈ ગીર આવ દે મહાવા ગીર જે આવા ગણ ગીર રંગઈ ગીર આગ તો હોય છે મખદા લાંદે બોટકે દેખકારી او گن گیر آغا تا ہوئی چی دا مخده لانده بوده که دی نخکا که و دا کم سڑی گیره چی رنگی گیره ای او دا مخده لانده بوده که اخکا که و دقا لانده بوده که دا برس اول برس او واجب که در لانده بوده که دا با ونرس اولی نو او دس او نشو نو منزه او نشو او هر چی سڑی ده چی دا آغا گیره گن ગણ ગીર સતવી લાંદ બોટકે નખકારી લાંદ બોટકે તો ઉપર સવલ જરૂરી નહીં આ બધા જાહેરી ગીર લખાઈ મખબાની જગમ જાહેરી ગીર ના ગણી લખવલ જરૂરી દી ફરજ વાજબ જ આ લાંદ બોટકે તો બહુ ન રસી દી તો ખેર દે આવું દસે ટીક આ દેવ મસલ دریم مسئله داره چی دا لاندی گیره چی دا کم زورن دادا یا با مخمانی گیره ده چی گرنه گیره ده دا هم پرز ده چی تای لنده گیرم که لاندی و گوه نرسی دی خلق او رنگه گیره می ده او یا دا لاندی گیره ده چی دا کم زورن دادا ندی سمو کم ده ندی لنده ول مستحب ندی لاندی زورن دی گیری لمدول مستحب دی سنت دی غور دی دا ضروری دی ضروری آقا کرا لمدول دی جی بمخ پاندی دا اولاد دی بوتگی دی مخ کاری دا مسئل دا مخ دا اولنه پرسو هر چی دا زگی دی تا امام سے کوئی دی غوگو دی گیری بمس کی خالی زگی دی امام سے بنی زمانی دا هم بمخ کی رازی او دا لمدول پرس دا واجب دا چې پرې خوندو نو هغه ټول او د څه څه په دې باندې دلیل څه نه و دلیل په دې باندې لغت دی وجه الله تعالی وی وجه وی دی وجه دا وجه معنی د مخامخ والی مواجهت نه وی محفوظ دی په کوم ځای باندې چې ته د انسان سره ملاویږي او هغه ته مخامخ کیږي ستا د دې مخ نه نو دقه انزل ترز ندی وجه نمخت زکا ما او وجه وی پا عربی کی که با دی بانی او سڑه ده بلس مخامخ کی ستا کم حصه چی ده مخ ده بلس مخامخ کی آغا تا وجه هم ندی وجه نوی دا برد و واجب دی باو دا سکی دا ایدی و ایدی کم اولا سنو وینزی الان مرابقی ده سنگلو سر و ایدی کم اولا سنو وینزی ایلال مرابقی دا سنگرو سنگرو بوری و دا سنگلی پدی انزلو کی داخل دی کنه پدی کی اختلاف دی بازی خلقو بگی اختلاف کرده دی و صحیح خبر ادا دا چی نبی علیہ السلام و السلام او حدیث امام ترمذی نقل کرده دی چی صحابی ہوئی ما نبی علیہ السلام ہندو چی نبی سنگلو ناخوا پوری دا مرد وینزو دا غیر دا سی معلومه ایوی جی دا سنگلی دا زبونا بری دا غکی داخل دی با انزلو کی یوازی دا نا جی ندی پوری دوی دی دا دی سرگ ایدی ایلاوی پا معنی دا معنی اما مشهور اختلاف دا جا لگا غایب و مغیا کی داخل لگرد نو جی غایب دا جنس دا مغیا نی بیا با کی داخل او چې غایه د جنس له مغیانه نه نو بیا به داخل نه وي. د دې ځای پورې پر دې مسائل به یې په سکه بیا دي. یا ایها الذین آمنوا اے ایمان والو اذا قمتم الى الصلاة کله چې تاسو را ده نور دې ورو کوې الى الصلاة مانزدا فاغسلوا لو انزل وجوهكم فخنقلوا ايديكم ولا شنو انزل الى المرافق.